بسم الله الرحمن الرحیم. زه افسر خان یوسفزي او تاسو زما د یوټیوب چینل ګورئ. نو نن د سره د ماشومانو حوالې سره یو ټاپک شریکوم. خو دا شارټ ویډیوز نه موږ اکثر شارټ ویډیوز کوو او ډېر زیات چېرته کوم تر لونګ ویډیو کو 5-6 منټو والا چې کوم زموږ ویډیوز هغې نو نن ما وګڼله چې زما خپله هم سینه خرابه ده. نو ما ویل راځئ چې ماشومان دي نن سبا ولې چې بارانونه نشته انتهایي زیات سوکړه نو د هغې ته وجې چې کوم مریضان دي نو هغه ډېر زیات سیوا شوي دي. د سینې چې کوم ټوخي دي او الرجۍ دي نو هغه ډېر انتهایي زیات سیوا دي. نو سینې ډېرې زیاتې خرابې وي نو دا به ډسکس کړو. زموږ سره یو دی اسیپایل سیرپ تاسو ته ښکارېږي دا سمال دی. صحیح ده. په دې کې زموږ سره یو غټ راځي یو ورکوټی راځي. دا زموږ سره د ماشومانو دپاره دی. دې ته ویلی کېږي سمال اسیپایل کپ سیرپ. صحیح شو. په دې کې بیا زموږ سره یو دی پیناډول. پیناډول ټیبلټ هم راځي، پیناډول کې سیرپ هم راځي، پیناډول کې ډراپس هم راځي. نو دا زموږ سره ډراپس دی. صحیح ده. بیا زموږ سره کلیریترومایسین کې چې دی کلیریټک. نو کلیریټک چې کوم دی زموږ سره دا زموږ سره د ماشومانو دپاره دی. کې زموږ سره کلیریټک ټیبلټس هم راځي، زموږ سره سیرپ هم راځي د ماشومانو دپاره. زموږ سره دا دی ډراپس دي او نور چې کوم دي زموږ سره غټ سیرپ راځي. نو دا درې واړه یو داسې فارموله ده چې بهترینه فارموله ده. دا تاسو خپل ماشومانو ته استعمالولی شئ. د استعمالولو طریقه یې دا ده چې تر یوې میاشتې نه راواله د پیدایش د ورځې نه واله تقریبا تر 5 منته پورې تاسو دا دوه استعمالولی شئ. دا تر 1 ایئر 15 منته پورې دا تاسو اسیپایل چې کوم دی دا تاسو ته استعمالولی شئ. نو که د دې سره یو ډېر زیاته الرجي وي او نزله ورسره هم وي او پوزه یې بهیږي نزله چې کوم ورته موږ ویلی کېږي نو د هغې سره بیا یو بل سیرپ راځي. په دې کې زایټریک په نوم راځي، زیسیټ په نوم راځي، نیوډي په نوم راځي، نیوزیب په نوم راځي، ریجکس په نوم باندې هم راځي. نو دغه چې کوم دی اپټیډیل په نوم باندې هم راځي. نو دغه سیرپ چې کوم دی دا هم تاسو دې سره بیا یو خپل میډیکل سټور نه چې کوم دی تاسو ته چې کوم میډیکل سټور نږدې وي د هغې نه دا تاسو راغستی شئ. د استعمال طریقه یې دا ده چې دا چې کوم دی اوس مثال کې یو میاشت یو ماشوم دی نو هغې ته به نیمه چمچ سهار نیمې غرمه نیمه ماښام 5 قطرې سهار 5 غرمه 5 ماښام. او دغه شانته کې چې کلیریټریک ډراپس دی نو دا به هم په دغه شانې 5 قطرو باندې استعمالوئ. خو زیاتتر چې پوډري چې کوم میډیسن دی نو هغه تر 7 ډیز نه پر لپاسه چې کوم دی هغه نه استعمالیږي. نو دا چې کوم دی زموږ سره کلیریټریک دی نو کلیریټریک زموږ سره استعمالیږي تر 14 ډیزه پورې. تاسو کتلی شئ په دې باندې داسې دي 14 ډیزې پې لیکلي دي. ټیک شو. دا 14 ډیزه پورې زموږ سره تاسو استعمالولی شئ. داسې دي 14 ورځه پورې دا تاسو استعمالولی شئ. او دا ده چې انشاءالله که دې سره هم بیا ښه نه شي نو بیا به خپل مریض چې کوم دی هغه به تاسو خرابوئ نه، ډایرکټ به ورته آی وي کنیوله کوئ. او په دې کې چې کوم بیا زموږ سره اکسیډل انجکشن دي، کلیپوران دي، ډیکاډران دي او ډکسا دي یا ایپلاکس دي، اکزون دي، ټاکسین دي، دا چې کوم انجکشن دي دا به تاسو لګوئ. لکه نو زموږ مطابق چې کوم زموږ سوچ دی زموږ چې څومره علم دی نو په هغې په باره کې موږ ته ماشومانو حوالې سره دا 3 میډیسن چې کوم دی زه خپله هم استعمالوم. او د دې سره تاسو ما وویل یو میډیسن زه بل ورکوم خو هغه چې کوم دی هغه ته چا باندې الرجي وي او ټوخی انتهایي زیات سیوا وي نو هغې دپاره. په دې کې بلا شی نور هم راځي. زموږ سره بیبینال هم سیرپ راځي. په دې کې زموږ سره ایګمنټین ډراپس هم راځي، ایموکسیل ډراپس هم راځي. زموږ سره تعالی خدای رب نیکي راکړي کیلاماکس ډراپ هم راځي. په دې کې زموږ سره پیټرال هم راځي، لکه پیټرال ډراپس هم راځي، پیټرال ټوټل هم راځي. نو دا چې کوم دی په وخت په مطابق په ستاسو سره دغه شانتې ویډیوګانې کې شریکوم. نو د هغې د شریکولو دپاره تاسو ته کتو دپاره زما چې کوم یوټیوب چینل دی افسر خان اوفیشل دا سبسکرایب کړئ او بیل لایکن ووهئ. دغه شان ویډیوګانې به تاسو ته بیا میلاویږي نو ستاسو به هم پیدا کېږي او زموږ به یوټیوب چینل چې کوم دی هغه به ګروت کوي. موږ ته به هم پته لګي چې آیا زموږ ویډیوګانې پښتانه خوښوي او لایکس کمنټ راکوئ. نو موږ به هم بیا د دې نه چې کوم دی ډبل کوشش کوو، ښه کوشش به کوو. ستاسو به په ذهن کې هم څه کوېسچن وي څه هم سوال وي هغه تاسو زموږ نه په کمنټس کې کولی شئ. تھینک یو. د الله په امان. نیکسټ ویډیو لپاره